نن ډیر د خوشحاله مقام, مقام دی خو ډیر زیات افسوس سره د خوشحاله مقام په دې خبره باندې دی چې د امن د پاره د نورو قبایلو په شان منګم راغون شوې او خپل خاور ته خپل بچی ته امن غواړو د بادام نه نه تنګ شوي د ظلم او د جبر شکار شوي او په هارا والا باندې چې کوم لري منګه د دې جنگ نور ستړي زمنګ سپنګيري را پاتې دي زمنګ مشران را پاتې دي او غاغه کړي دي چې د امن د پاره یو جرګه پکار ده خو ور سره ډیر د افسوس خبره ده ده ک چرته ستا پټیکل جرګه غوښتي وي نو د یو تحصیل به دومره خلک وي دا وشي کم نه استي او ک کمانډن غوښتي وي نو په لړن باندې به با ولارد دغه گیټ ته دوه مومن باندې بیا د مشره او د کشر پته نه لګې دله دومره مخلوق بروان وې د غزيته ډیر افسوس خبره په دې باندې دا چراغون شو په کم تعداد باندې ما او بیا چې وي ما چې راځي روټ ته وځه خو ما سم تطابق شه په یو خبره باندې روټ ته مې به کم خبره وواس زما خبره منی کني منی زما د بچي د امن خبره کې کنا سیر خپل خبره کې دلته وروره یو خبره جوړو ای وای جنده به جوړو بیا دیو کس خیر دی باروکی او کسر قومونه تداخود لري چې بینره میراخشت دیو په روډ باندې راواتلمه رو بیا خوستا مقصد پورا شو بیا کوټیکدا کچرته مقصد د امن دی د امن د پاته د پاراب پڅنو کاتو باندې خبره کی لکه سلطان ملکی خبره وکړه چې هر څوک زما په خاوربه د امن کې کاغه حکومت یو کاغه بلد یو کاغه بلد دی دا ډیره زبردست او نره خبره وکړه پدی خبری پکار دی دسی یو خبره رايستل پکار دی سره په تقريرونو باندې نه کیږي امن ګوره سره په تقريرونو ناراضي قومي موحدي کول پکار دی زن ننم دایقین نه لرماتوک دي که خپکیږیم خپه دي شي خوسو يمچینه دي خپکیږي کاو سپورتیکل دی زه کټیلا پونوکو کنا ولکه پینځه کسان ماسا د روټه او زیټول بزيدې خبرونه او بیا که سباک کمانډن راغوختلی چې تخه با جړګه کې شامل وي دا څه مقصد دی سبا ته کیڅه ویغه ټیک دی دا خو زمونږ یو څه کسان نه غونشي خبره په دې نه کوي تړونو باکه سلطان ملکه که څه تختیدله ما په کار دا د چزما کور او جیداد لیلم شي کپتا کی څوک تختیدله غيبه کملاري او که بیا زوونی سم او وینه ما پخپلستر ګوانی چې اوس ما د بډومنۍ وال څوک دی بیا په ترازی په ما کې بجړګی کې چې څوک سچ ارګه کوم خیر د پلانیدا ډنګره نه دا لاربرا سم معلوموي چې دې ته به د ټول قومي وي د تختې دې بدالاري د زخمی شوی بدالاري او کله چې اسه ظلم وشو جبر او شو څوک شهید شو داغه د پاره بزمنه د لاري د تیر شوی واخنه کوم سبق زده کړی په کار د دې منګه داغې د پاره ملی یک جهتي وکوه پولیس چې کومه غ په لار باني نهي چې ستا ستا ملک ځوان او مشر ستا په لار باني نهي نو امن د پاره لاري چې کومه د ایستل بیا ډیر مشکلات لري راشد د دینورو قومونه یې زده کو کزما په خاور او څوک بدمنی پلاوی که په څیوې الجامہ کې راشي قومي لحکه وروکو په بارډري ورواړو چې هر طرف ته کاغه د ایران سره ملاو شوی شو کډه افغانستان شوی کډه انډیا سره ملاو شوی شو خراشی به ملي پاسونو کو کمرا غونشو او پاغي باندې قومي لحکه وروکو چې وروره دلته ستا گنجایش نشته ده که په ورډی کې راسه څوک کای او ټوپک ما او تا ور کړې ده او هغه د کور راوزی اوس ما بچ شهيدان کای دا غینه پرابم کملاري ۲۲ پر کاردار چې مونږ خواږه تم یو لار جوړه کوکنه قسمه د امن د پاره زما هغه بچی چې شهید شوه دی زما هغه بچی چې ترنه نه پوری ورکده او د یو د خلینو د خبره نه راوځي چې د ورک بچی د پاره بم څالی که څه په خپل قوم کې دا وېما چې کوم رکشو وېده مړه غ خپل کار او دی خپل او هغه د خپل ځان لناری وي او څه سان ته امن غوالمه بیا دیم امن ناراضي آغه بچم را پیدا کو داغه د دا مور د پاره بم داغه د دا تسلی د پاره به موازو چتو داغه د دا شپنگيري پلار د پاره به موازو چتو غبم د ځان سره عمل غري کو او کچرته د شي کیږي چې داغه د دا پاره او زما د امن د پاره د بار نه خلک رازي او زه او تبي پګيټ باندې ولاړم چې تبه ناراضي دا سي په مالو موکنه چې سبا که یو څوک زما د خاورې ته زما د امن د پاره رازي چې زاگته کولونه ورواچوم کې گیټونه ورته باندې کمه دا یو لارنته کول په کار دي دام کول په کار دي لکه یو ورور دا ویلي چې په باجه وړکی بدام نی دا باجه وړلم لاس ور کول په کار دي چې زما ورور دي که الته بدام نی وا بایت په کار دا ل چې معمول په یو جرګه باندې روان شي او دا غوی سره جرګه شي وته چې داستا غم چې کمل داس ما غم دي داستا د دا باجه وړي غم نه ام دي اما تر دې پوري چې در کوټي پوري څومره پوختون پروت دایره یو کول غواړي په دې ټول پښتون باندې غاک کول غواړي چې راشي یو ملي پاسون جوړاو یو د ظلم خلاف یو د سي تحریک جوړاو چې د چا سره په کوم ځای لا کې په کوم علاقه کې ظلم کېدو زمونږ او د تاسو درکو له به وي عزیزانو زه شهید شهید شومایم د څلور مېشتي څلور نیمه مېشتي مخ کې مې په تا دا دا قوم باندې غاک کړي چې ظلم را سکیږي جبر را سکیږي دا جنازتي مې مخ ته پروت ده مو منده قوم مدد دی د پاره سوچوخه خدای د پاره راشه وروچت څه زما څه ظلم کیږي ابل اورس په صابو کې بیا دوا جنازي کور ترالي او زه د دې نه معلومه په نوم باندې چې کمر ټارګټ کېګم نن بیا په هغه کې څه خبره تر وصله نه ده شوی دا هغه شیطانو د پاره دروست څه خبره نه ده شوی چې څه بکيږي زه خدای وامه چې الماسه ریاست کئ تا تا پتا غکومتاتوي مچ تم ورور او تم ورور ش جرګیر اپ کې مکوا نن مم دا خبره ده ته 14 اگست مزی اڑاوې او زپ زخمونو کې چور چور پروتې مده طویل مې دي چې راغله سرکاري جرګراغله سوال مې د تاو کو چې راشه سعید امیر سیب دا خبره وکړه چې نه به سودا ورس بنه مانزو خیر دې تاون مانزلې خبره نشته ده او دې سیا پوري دي زرا اوره سوال مچې دي, دي, دي تا صبر وک دي تا صبر وک دي تا صبر وک زما قوم ته خودي کوم وزه را نه وړو زما دا قوم د پاره خودي کوم خبره را نه وړه زما قوم تری کوم په داغ زخمونو و پټای کی نه خودله تر دې پوري چې زما په شهادت په سیرم خندا کیږي او درې لک روپي به د شهید دار کمه دا ډیمانډ خودي را لونه کو چې دې خدا همز درکارو ماري چې تویل دي چې راټبل د دې لپاره نوکرۍ راکې او په درې درې لکه روپدي د شهید دغه نخر څوموینه نخر څومه نو زموږ اخیری خبردار عزيزانو چې زه خو د ټولو ناول د ابرته پدې وس د امن په دغه کې چې کومه ده ټارګټ شوي ما شهید شوي ما او جنازی می او چتی کړی دي اوس په دغه ځای کې چې کومه ده زم ما د حکومت څو ډډلاین خبره روانه و خبر او ما او تاکيب د نن هغه جرګي به شروع شي را پاتې د حکومت اوس ما په منځ کې جرګه کیږي زه د تا دا سوال کومه چې په شلم تاریخ باندې زماده ټول صاف قوم جرګه د ټول مومن قومي ده غکړې دی او بیا ورته ویمه چې زه دا هغه خبره د غښتنه کومه خپل شهیدان او قاتلان غواړم کني نو ما احتجاجي تور باندې دا خبره پاغه رسکړي دا په شلم تاریخ باندې پیصله کیږي چې د پوليونو او د حکومت د دقه شانه تقریبات او د خبرونو بزما به بایکاټي خو تاسو تا سوال کوم چې د روري پتاور را لاره شور شراته کینه جرګې پتاور باندې را ادم مرازه به ال تراشه کمیټې جوړه کړه تدیم پکی بلدیم پکی بلدیم پکی خو دا قوم په دغه باندې یو کمیټې جوړه شي زه په اخیره کې ستاسو ټولو شکریا ادا کومه خدات سره خبرې میچ تا وکړلې کغه د میډیا وال دې کاغذ ما په شان ځوان دې کاغذ پینګری دې کاغذ سیاسي دې منګلبه څه قومي تړون کول پکاری ک چرته زمن په دې ناستو خلکو کې سبب په دې امن کې او دې امن په کاروان کې یو څوک خلل اچي نو هغه د پار راشی قبایلو کړی دې کنه چې به جرم کې دوی به کورته کینو به کور کی وسيزو به کوټه وسيزو چې ته واجبیت ما څه د امن په لار باندې ولي نه زی خز ده اخیری غوخته نه مې دا ده چې ګورې نه د پوهه الایکار جوړېګه مچ په ما باندې دي کمیټې نه جوړې کیه د یادراباني کورونه ورانه یادراباني زما بچي دی وجن په کمیټې کې به زېما ما ته به مونږ دی دي تم نه یې م تیار او نه دی ته تیار م چې د تعالب په دغه کې چې ما ته و چې زه د شریعت راولم لکه دا کم چې را باندې را وسته کوم حالات منګه جوړ چلو نه دغه ته تا تیار م ا دې خبرې ته تا تیار م چې قوم پاسون جوړ کړي که حکومت را څه ظلم کوي ریاست را څه کو په ورډی کې کو بغیر ورډی کو زما د قوم ورته وي او که بل چاز ما په قوم باندې ظلم کوي جبري کوي د اسلام په جامعه کې کو بل جامعه کې نو غيته بمزمن د قوم وي خبره یو لک کربه ډیر مننه کو چالو